یو بله مسله خلک ډېره پوښتنه د هغې په باره کې کوي چې دا سود دی که نه دی، په نقد او قرض قیمتونو کې فرق. مثلا یو سړی وایي چې زه دا یخچال په تا باندې خرڅوم په نغدو باندې 10,000 روپۍ، او که دا پیسې ته ماته 6 میاشتې پس راکې نو بیا په 12,000 روپۍ باندې دا په تا باندې خرڅوم. د جمهور فقها د اسلام دې ته سود نه وایي، خو دې ته د احسان نه خلاف وایي. احسان خلاف دی. خیر تا ته الله دونه مال درکړی دی، دولت درته الله پاک درکړی دی، ته دې نه ډېره مه اخله که نه، 6 میاشتې پس ته خپلې پیسې واخله. قرض ورته پرېږده، قرض حسنه ورکړه، او قرض حسنه کې اجر دی. قرآن کې الله فرمایلي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، څوک دی چې الله ته قرض حسنه ورکړي. صدقه کول الله ته قرض ورکول دي، بنده ته قرض حسنه ورکول الله ته قرض ورکول، الله د هغې بدل ورکوي، الله د هغې اجر ورکوي، الله ستا تجارت کې برکت واچوي، الله به تا سره کومک وکړي، الله به تا سره مدد وکړي. مال او رزق او برکات دا د الله پاک په لاس کې دي، د الله پاک په اختیار کې دي. نو په دې وجه باندې د نغد او د قرض قیمتونو کې فرق جمهور فقها هغې ته سود نه وایي. بعض معاصرین او محققین علماو ورته سود ویلی دي، خو جمهور فقها ورته نه وایي. نو موږ ورته نه وایو، د جمهور مذهب پابندي کوو. بعضې سود طریقه خلکو دا رایج کړي، بارګین کې یو موټر ولاړي، سړی راشي السلام علیکم حاجي صاحب ستړی مه شئ، خیر په خیر جوړئ، څه دی صاحب زه موټر اخلم. هغه هم پوهي چې نه اخلي، هغه هم پوهي چې نه اخلم. ښه دا موټر په 100 روپۍ دی، صاحب دا موټر په نغدو باندې 2 لکه دی او په قرضو باندې 4 لکه دی. 2 کاله پس چې پیسې راکړې دا 4 لکه روپۍ، او که اوس یې راکړې نو دا 2 لکه روپۍ. حاجي صاحب په قرض یې راکړه نو ما سره خو خپلې پیسې نشته، 2 کاله پس به پیسې درکړم یا کال پس، نو 4 لکه روپۍ باندې موټر په هغه باندې خرڅ کړي. بیا دا سړی وي چې یاره 4 لکه باندې خو دا موټر زما شو، یو کاغذ ولیکي، ورته وایي چې دا به ته بیا ما نه په نغدو په 2 لکه وانخلې، زړه کې مخکې ټول پوهي. هغه یا ولې به یې نه وانخلم، نو هغه ته 2 لکه روپۍ ورکړي. سړی تش راغلی او تش لاړ شي، موټر به نیسي. او د دې حاجي صاحب په دې سړي باندې 2 لکه روپۍ 2 لکه ورکړې، 2 یې پرې نورې شوې. دا سود دی، دا د سود دپاره بالکل حیله ده او چل دی او تدبیر دی. هغه حدیث ما بیان کړ چې زید بن ارقم دغسې معامله کړې وه، او هغه په اخلاص کړې وه، څه چل او دوکه هم نه وه. خو بیا هم حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها ورته ویلې چې دا خو جهاد خپل نبي علیه الصلاة والسلام سره باطل کې دا کم کار وکړ، دا خو ناروا دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام او اسلام چې دی د دې نه منع کړې ده. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البيع قبل القبض. قبل القبض بيع نه پیغمبر علیه السلام منع کړی ده. تا یو شی قبض کړی نه دی ته خرڅې، دا ناروا دی. او که دې سړي موټر په 2 لکه روپۍ باندې واخېسته، کاغذونه یې د ده په نوم باندې شو، او د ویوړه خپل ځای ته په 2 لکه یې واخېسته، په 4 لکه واخېسته، ویوړه بیا بل چا باندې چې ته په 1 لکه خرڅوي، که په 50,000 خرڅوي، بیا سود نه دی، بس د حاجت او خرڅوي به. خو چې قبضې کي واخلي، کاغذونه په نوم شي، خپل ملکیت کې راولي، خپل اختیار کې راولي، خپل تصرف کې راولي، بل چا باندې بیا چېرته خرڅوي، نو خرڅوي دی، هغه څه خبره نه ده. خو چې همدغلته یو تدبیر او یو هیله سود ته جوړه کړې ده، نو دا هیله چې دی سود دی په اتفاق د علماو باندې دی چې ته ناروا نه دي وي. بعضې مؤسسې دلته راغلي، ما ته خو نومونه نه معلوم چې کومې دي، خو عام مروجې دي او مشهورې دي، خلکو ته معلومې دي. پیسې خلکو ته ورکوي او بیا د خلکو نه هغه قرض پیسو باندې زیاتې پیسې اخلي، د سود پیسې اخلي. هغه ته نوم یې ښایي سروسز، یعنې خدمات، چې دا موږ خدمات اړو. نو دا ډوله خدمت چې کوي چې دا 10,000 روپۍ قرض ورکوي او 6 میاشتې پس یې اخلي، یا 1 لک روپۍ قرض ورکوي، خیر لږ نور هم وکړه که نه، خپلې پیسې بېرته واخله. بس دا پوره سود دی او پوره سود اخلي. هغه چې تاسو حساب وکئ، دلته چې سودخواره بانکونه کوم سود ورکوي خلکو ته، چې خلک بانکونو کې پیسې کېدي او سودخواره بانکونه چې کوم سود ورکوي، د دغه مؤسسو سود د هغې سود سره تاسو مقایسه کوئ، بالکل دا د دې بانکونو نه ډېر سود اخلي خلکو. دا یو سازش دی دې لپاره چې افغانان په سودي کاروبار باندې بلد کړي، په ناروا کاروبار باندې بلد کړي او لټانې کړي، لټان سود پیسو ته کښېني.
سودی کاروبار باندې بلد کی او د سود نفرت د دینه اوزي مسلمان د سود نه او د خنزیر نه او د يهودي نه د درې شیانو نه مسلمانان ډېر نفرت کوي دا نه مسلمانانو په معاشره کې او د مسلمانانو په ټولنه کې کنزل دي سودخور يهودي خنزیر دا مسلمانانو په ټولنه کې کنزلي دي دوی دا شی د خلکو د ذهن نه وباسي او کموي او دا د مختلفې هیلې باندې جوړي او دا هیلې باندې دې لپاره جوړوي چې خلک باندې او علما باندې یو قسم ابهام راولي چې یا به سود دي او کدا به سود نه وي په سود دی په مختلفو رنګونو کې او په مختلفو شکلونو کې سود بیا دلته پیش کوي موږ به همدلته په جمع باندې کوو اوس 15 دقیقې پاتې او سوالونو ته به وخت ورکوو نو د سود باره کې څه خبرې ما ستاسو مخکې پیش کړې یو څو حدیثه بیانوم او د هغه حدیثو نه پس بیا د آیتونو ترجمه کوو بیا موږ نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی عبدالله بن مسعود نے روایت دے لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ وشاہدہ وکاتبہ پیغمبر علیہ الصلاة والسلام کو سود خورون کی بانے لعنت کرے دے سود چې بچا باندې خوري په هغه باندې لعنت کړی دی د سود په معامله کې د سود په کاروبار کې چې څوک ګواهي کوي او ګواهانو باندې پیغمبر علیه السلام لعنت کړی او کاتب باندې د دې وجه نه د علماو دا فتوا ده چې کوم بانکونه سود کوي په سودي بانکونو کې ماموریت کول ناروا او حرام دي تش مکروه نه دي حرام قطعي دي سودي بانکونو کې ځکه نبی علیه السلام فرمایلی چې د دې کاتب باندې لعنت ده چې دا معاملات څوک لیکي نو بانکونو ماموران دا لیکي بل یو روایت کې راغلی چې سود خوړونکی ګواه او کاتب چې هغوی په دې باندې پوه چې دا حرام کان دی ملعونون علی لسان محمد صلی الله علیه وسلم دا د نبوت په ژبه باندې ملعون دي لعنت پې کړی ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه روایت دی الربا 70 بابا او حوبا د سود 80 درجې ګناه ده د سود 80 ګناهونه دي ایسرها ان ينکح الرجل امه د سود لږه نه لږه ګناه دا ده لکه سړی چې خپلې مور باندې نکاح وتړي لږه نه لږه ګناه د سود دا ده لکه سړی چې په خپله مور باندې نکاح وتړي حدیث کې راغلی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله په یو قوم کې سود ظاهر شي او څرګند شي او ښکاره کېږي لکه دا اوس چې کېږي احلوا بانفسهم عذاب الله دوی په خپلو ځانونو باندې د الله عذاب ته دعوت ورکوي په خپلو ځانونو باندې د الله عذاب ته دعوت ورکوي د الله عذاب په ځان باندې نازلوي عمرو بن العاص نے روایت دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ما من قوم يظهر فيهم الربا الا اخذوا بالسنه کم قوم کې چې ربا او سود ظاهر شي هغه الله په باندې قحط سالی راولي رزق الله پاک کمای فصلونه الله پاک کمای آفات او بلیات الله پاک التنازلي بارانونه په باندې کمای موسمی بارانونه او فیدمن بارانونه په الله پاک کمای به موسم بارانونه په کېږي اول باران په نه کېږي چې بیا باران په وشي بیا سیلابونه شي او تباہی شي زمکې وي اول اور نه کېږي چې اور وشي بیا 200 ملک لواتیا ملک لو سل ملک 1500 ملک آفات او بلیات او مصیبتونه بیا په باندې نازلېږي قحط په باندې راځي او لګه په باندې مسلط کېږي بل حدیث دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی ما احد اکثر من الربا الا كان عاقبه امره الى قله یو سړی که د سود باندې خپل مال څومره ډیر کړي انجام کار به د دې مال نه الله برکت لرې کوي او مال به چې دی لګېږي د برکت الله پاک لرې کوي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې زه کله معراج ته لاړم د وینو یو حوض او د وینو په حوض کې یو سړی ولاړو او کوشش یې کوو چې بار راوځي او د حوض غاړه باندې یو بل سړی ولاړو هغه سره تیږې وې چې دی به کله راوته په دې خوله کې به یې په تیږو باندې ویشته او بېرته به یې د حوض کې دننه کړ او هغه به بیا کوشش کوو چې راوځي بیا به یې په خوله په دې تیږو ویشته او بیا به هغه پکې دننه کېده بار به راوتی نه شو نو نبي علیه الصلاة والسلام پوښتنه وکړه جبرائیل علیه السلام نه چې دا څوک و ورته ویلی محمده دا سودخور دا سودخور چې الله رب العالمین انسانانو وینې څکلي او د انسانانو وینې زوی په دنیا کې څکلي الله دغه شان د وینو په حوض کې به جهنم کې ودرئ او چې کله د وتو کوشش کوي فرشتې به سنگ باران کوي حدیث کې راغلی پیغمبر علیه السلام فرمایلی اجتنبوا السبع الموبقات د اوو ګناهونو نه ځان وساتئ چې کوم تباهي او بربادي کوونکي دي قالوا وما هن یا رسول الله اے د الله پیغمبره دا اوو ګناهونه چې تباهي او بربادي کوي هلاکت کوي دا کوم دي قال الشرک بالله الله سره شرک والسحر او سحر
وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، ناحق قتل مسلمان په ناحق وجل، واكل الربا او سود خورل، واكل مال اليتيم او د یتیم مال خورل، والتولي یوم الزحف او کافرانو سره د جنگ کې چې ته مخامخ شي بیا تختې دا تیښته، دا وګناهونه دا موبقات دي، دا سړی تباه کوي او دا سړی بربادوي. نو د دې سبع الموبقات نه د دې ګناهونه نبي علیه الصلاة والسلام فرمایلي ځان ته نه وساتئ. اوس تاسو خپلې پاڼې ته وګورئ چې دا کوم آیاتونه دي چې د آیاتونه مختصر ترجمه وکړو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الذين ينفقون اموالهم